بسم الله الرحمن الرحيم. برادرز نن لازو ستارت مینیو کلو پینل یو بل اپلیټ ستارت کوو چې هغه موږ سره څه دی برادرز؟ پاور آپشنز. پاور آپشنز څه لپاره استعمالیږي برادرز؟ صحیح ده، پاور څه ته ویل کېږي؟ اصل کې ډېر پاور موږ انرژي ته وایو که نه. نو پاور آپشنز کې موږ سره د کمپیوټر دغه د کمپیوټر چې کوم بیتری کې دا چارج اوسي، صحیح ده که نه؟ دا کوم پاور چې دی دا څنګه موږ یوز کړو، صحیح ده؟ نو دکې موږ سره یو لږ څه ډېر کمانډ سي لږ څه ډېر آپشنس دي برادرز چې راځي په ده باندې کار وکړو، ځان پرې پوه کړو. یو بیلنس ریکمینډډ دی او بل چې دی پاور سیور دی، صحیح ده؟ پاور سیور او بیلنس ریکمینډډ دا موږ سره یو دوه پاور پلانس دي چې بیلنس ریکمینډډ څه ته ویل کېږي او پاور سیور څه ته ویل کېږي په ده باندې ځان برادرز پوه کړو. او بل دی موږ سره لاسټ اینډ کې هاي پرفارمنس دی. هاي پرفارمنس پاور سیور او بیلنس ریکمینډډ برادرز که تاسو ګورئ که نه، زه راځم دی پاور سیور ته دا یو انتخابومه، صحیح ده؟ پاور سیور ته راځمه او بل چې دی ما سره بیلنس ریکمینډډ دی. که زه چېرته دا بیلنس ریکمینډډ ته راشم برادرز او په دې کې زه دا چینج پلان سیټنګ ته راشم، دې کې ما سره فردر نور څه آپشنس راځي که تاسو ته وګورئ، صحیح ده؟ بعضې خلک اوسې دا کمپیوټر ته راځي او یو څه ویډیوز اور موویز ګوري که نه. نو دا د کمپیوټر دغه ډسپلی څنګه اوسي داسې لږ زره دا ویډیو صحیح ویژول صحیح داسې ښه شکل سره نه ښکاري، بیا هغوی څه کې راځي برادرز دغه هاي پرفارمنس نه دی دا یو انتخابوي. نو که تاسو دا ویډیو پلی کوئ اوس دا سریر ویزیبل او ډېره ښه کلیر ښکاري. د لپاره موږ سره دا درې قسمه پاور پلانس دي، تاسو کسټم هم کریټ کولای شئ چې په دې کمانډس کې موږ ډسکس کوو کریټ ا پاور پلان، په دې باندې به کار کوو برادرز. چې کله زه بیلنس ریکمینډډ ته راشم برادرز او چینج پلین سیټنګز باندې کلیک واخلم، دا بای ډیفالټ خپل کمپیوټر داسې سیټ کړی دی برادرز که تاسو ورته وګورئ. ګورئ چینج فار ا پلین بیلنس، صحیح ده؟ دکې موږ سره دوه آپشنس دي، آن بیټری ده او بل څه دی موږ سره پلګ ان چارجنګ. آن بیټری ته راشي برادرز وګورئ، ډیم د ډسپلی. چې کله زه کمپیوټر کې کار نه کوم، صحیح ده برادرز، او کمپیوټر ماو سره مثال زه ټچ نه شم داسې د دوه منټس لپاره، زما دغه د کمپیوټر ډسپلی به څنګه کیږي؟ ډیم کیږي به. ډیم نه څه مقصد داسې لږ به سلو غوندې شي، صحیح ده؟ نو څو منټه بعد به دا ما سره ډیم کیږي؟ ټو منټس. چې کله کمپیوټر چارج نه وي پروت بیټری باندې اوسي، نو دوه منټه بعد ما سره کمپیوټر ډسپلی څنګه ډیم کیږي؟ او چې کله چارج ته پروت اوسي، نو پنځه دقیقې بعد ما سره څنګه کیږي؟ دا زما ډسپلی څنګه کیږي؟ ډیم کیږي. دلته بل څه لیکلی، ټرن آف د ډسپلی. چې کله چارجر نه وي پروت په بیټری باندې اوسي، نو پنځه منټه بعد ما سره د کمپیوټر ډسپلی څنګه کیږي برادرز؟ مکمله بندي کې تکه توره پرده به راځي. او چې کله چارج ته پروت اوسي، زما کمپیوټر لس دقیقې بعد ما سره څنګه کیږي؟ کمپیوټر څنګه کیږي؟ توره پرده پرې راځي، بلیک سکرین به اوسي ما سره. پټ د کمپیوټر ټو سلیپ، پنځلس دقیقې بعد برادرس نه دی ما سره، زما کمپیوټر به څنګه کیږي؟ اټومیټیکلی سلیپ حالت ته ځي. او چې کله چارج ته پروت اوسي، دېرش دقیقې بعد ما سره څنګه کیږي؟ سلیپ ته ځي. نو زه که راشم ډیم د ډسپلی ته ځم، چې ما سره دي دا ډسپلی یو دقیقه بعد چې کله کمپیوټر سره ټچ پاتې نه شم، او ما سره څنګه کیږي؟ ډیم کیږي. چې کله بیټری اوسي نیو دقیقه بعد، او چې کله مې چارج ته اچولی اوسي کمپیوټر، صحیح ده که نه؟ اوس که فیل حال موږ وګورو چې کمپیوټر چارج ته پروت ده که نه، پلګ ان چارجنګ ده، نو درې دقیقې بعد ما سره کیږي. تاسو دې ځای کې دا وخت ورته تغیرولی شي. زه یم چې زما د کمپیوټر ډسپلی د پنځه دقیقې بعد نه، یو ساعت بعد دی څنګه کیږي؟ ما سره ډسپلی بندیږي، صحیح ده؟ ټرن آف کیږي دي. او چې کله چارج ته پروت اوسي، پنځه ساعته بعد دی کیږي. اور که تاسو نیور انتخاب کوي، هیڅ کله به ستاسو دا ډسپلی څنګه کیږي؟ نه بندیږي. ستاسو کمپیوټر همداسې بیلنس کې پاتې اوسي، همداسې به چالان پاتې کیږي برادرز. که تاسو راشئ ټرن آف د ډسپلی لس دقیقې واخلئ، لس دقیقې بعد به تاسو سره دغه کیږي. او پلګ ان چارجنګ کې ورته مثال کولی شل دقیقې واخلئ، د دواړو هدف باندې پوه شئ برادرز. آن بیټری نه مقصد دا دی چې کله کمپیوټر تاسو چارج نه وباسئ، صحیح ده؟ او بیټری پاور چې کله یوز کیږي، نو لس دقیقې بعد او ستاسو سره ډسپلی څنګه کیږي؟ بندیږي. او چې کله چارج ته پروت اوسي، شل دقیقې هم کمپیوټر کې کار ونه کړو، نو اټومیټیکلی به ستاسو کمپیوټر ډسپلی څنګه شي؟ بنده به شي. ښه، هغه نه لاندې موږ سره څه دي برادرز؟ اجسټ پلین برایټنس. دز نه هم تاسو اټومیټیکلی کولی شئ دا برایټنس څنګه کوي، کم او زیات کې داسې برادرز. او بعد هغې نه سیف چینجز کلیک باندې واخلئ،
تاسو سره د کیمرې ډیسپلیسنګ شي دا سی بي خي تیز شي نو تاسو دا نارمل ساتي برادرز ډیر برایټنس په تاسو نه یوز کوئ ځکه چې تاسو دا سترګو دیت ور سره خرابېږي نو تاسو نارمل دا پلین بزن د پاره خپل سیټ کوئ یو څوک دی دا یو 15 دقیقې کړي دی 2 ساعته کړي مختلف قسمه تغیرات راوسی دي خو یادي حالت ته ماته راواله نو تاسو یو آپشن درکړی دی ریسټور ډیفالټ سیټنګس فار دیس پلین باندې کلیک واخله پاته غینې یس کا چې کله تیس ایچ نیو ریټینګ به تاسو سره شي ادي حالت ته راشي های پرفارمنس کې که تاسو کلیک واخلئ تاسو سره هم داسې دي برادرز تاسو ګوري های پرفارمنس کې څنګه دی برادرز ارسه دا برایټنس څنګه دی ما سره مکمل فول دی ګوري ان بیټری د پاره دا ورکړي کله چې بیټری پاور یوز کیږي مکمل برایټنس ما سره اوسي او چې کله چارج هم پروت اوسي مکمل برایټنس ما سره اوسي نو 100% دی زم چې نن تا دې ما سره څنګه شي داسې لګ زره که چارج تا پروت اوسي ام دغه حالت کې دی اوسي نارمل مې کنه او چې کله بي 3 پاور یوز کیږي د بي 3 نه چارج مصرفيږي نو دومره دی اوسي ما سره سیو چین سو ګوري دا برایټنس ما سره ډیر زیات څنګه شو برادرز کم شو پاور سیور کې هم دا آپشن سی برادر تاسو دې نه هم دا سی کنټرول اول شي پاور سیور کې بس کار کیږي برادرز تاسو د دې چینج پلین سیټینګ سره شي د دې نه تاسو هم دا کول شي چې د هغه برایټنس کم او زیات کې برادرز نور څه آپشنز پدې کې دا سي نشته دي بس کلیک اخلي ټول سیم دي سره صحیح ده که زه بیلنس درا شم پدې کې یو آپشن نه نه وي چې هغه مو سره سره د چینج ایڈوانس پاور سیټینګز پدې باندې کلیک واخلي دا کمپیوټر خپل بای ډیفالټ سیټ کړی دي ګوري ریکوایرډ ا پاسورډ ان ویک اپ چې کله وي تاسو کمپیوټر دغه بیټری نه چارج مصرفيږي او تاسو کمپیوټر سلیپ ته لاړ شي کنه ولز دکی په څومره وخت مور کړی دی زما کمپیوټر په 15 منټس لیر راغ لاسي نه کی اتوماتیکلی سلیپ ته ځي نو چې کله کمپیوټر زما سلیپ ته ځي او چې کله زه پاور بٹن پریس کوم نو مان دی پاسورډ غواړي کوم غواړي نو بای ډیفالت وینډوز څنګه خپ کړي یس مانا پاسورډ غواړي که زه نو کوم نو پاسورډ مانا نو غواړي پلګ ان چارجینګ که تاسو کمپیوټر چارج ته پروت وسی څنګه وکیږي یس پاسورډ دی مانا غواړي که تاسو راشي دي چې دا آپشنز ورته نو هم انتخاب ولای شي پاسورډ دی مانا څنګه کوي نو غواړي په دوه حالت کې دی مانا پاسورډ څنګه کوي نو غواړي که زما کمپیوټر سلیپ ته لاړ شي او پاور بٹن پریس کوم مانا اوس پاسورډ څنګه کوي نو غواړي که چې ته یس واخله ما مانا وسنه کوي بیرته پاسورډ غواړي هارد ډیسک څو دقیقې بعد هارد ډیسک بند شي په دې باندې کلیک واخلي ګوره چې کله کې میرو چارج پروت نه وسی 10 منټه بعد او چې کله کې میرو چارج پروت وسی شل دقیقې بعد وتا سره څنګه کیږي هارد ډیسک را ډیسپلی مکمل ټرن اپ کی دا سه نور آپشن سی ورک کړی دی لکه ډیسټاپ بیک گراوند سیټینګ سره دی کنه سلیډ شو موږ ډیسکس کړو وکړه تاسو ځین تراشي برادرز کنه چې موږ څه کوو په ډیسټاپ باندې رائټ کلیک اخلو چې ترازو پرسونلایز ترازو پرسونلایز کې موږ سره ډیسټاپ بیک گراوندز کې ورا شو دا ټول پکچر به انتخاب کوم دا سی او هر تصویر موږ سره لس سیکنډ بعد بدلیږي سیدا سیف چینس باندې کلیک واخلو اوس راشي برادر سٹارټ تا کنټرول پینل تا او بده کی پاور آپشنز تا راشي او پاور آپشنز کی دا بیلنس ریکمینډډ ته مخامخ وګوري چینج پلان سیټینګز ته په دې باندې کلیک واخلو به چینج ایڈوانس پاور سیټینګز تا راشي او دا لیک زره سکرولینګ دا سی وکي اوس وګوري چینج ډیسکټاپ او بخي ډیسکټاپ بیک گراوند سیټینګز باندې کلیک واخلي سلیډ شو تا راشي ګوري او چې کله ان ویډ ریوسی چې میرو چارج تنوي پروت تاسو ربا دا سلیډ شو نه دا پاوس کې یو په پاو کې راځي مثال ودريږي په تاسو سره بریک اپ کې راځي او چې کله ستاسو کیمرو چارج ته پروت وسی اویلیبل اوس سلیډ شو وکيږي ځکه برادرز تاسو خو پوهیږئ چې کله کیمرو چارج نه وي پروت نو خامخا که تاسو سلیډ شو ان کوي تاسو د کیمرو د پکچرز بدلیږي را بدلیږي د بیک گراوند کنه دا شاده چې کوم تیمز نه ماخا خامخا زیات چارج مصرفوي نو دیر فور د خپل کیمرو څنګه کړی دي چې کله بیټری چارج پاور یوز کیږي نو هغه پاوس کړی دا چې کله چارج ته کیمرو پروت نه وسی مثال ما سره سلیډ شو مکوا اوس که زیر ته ګوري کیمرو چارج ته پروت دی کنه بیک گراوند چینج کیږي کیمرو زه چارج نه وباسم ما سره به دا بیک گراوند شاته نه چینج کیږي برادرز صحیح ده کنه زه بیرته چارج ته ورکړم اسی نو دا مو سره کوم کمانډ سو برادرز د سلیډ شو خبرې کوله که تاسو دا اویلیبل کړئ اوس بچ کیږي که تاسو کیمرو چارج ته پروت وسی او نه وسی تاسو دا شاته چې کوم سلیډ شو د بیک گراوند هغه به تاسو سره چینج کیږي کلیر ده همدا سه نور آپشنز دي برادرز دا ما خبرې موږ مخکې ډیسکس کړلې چې سلیپ ته څنګه کیږي سلیپ آفټر څومره وخت بعد کیږي سلیپ شي ان بیټری پلګ ان تاسو دا ون وی ون څنګه کولای شي چې کولای شي برادرز د کمپیوټر ډیسپلی څومره وخت بعد بند شي ټر ډیم د ډیسپلی ګوري دا خبرې بیا تر اوسه ټر آف د ډیسپلی ګوري ډیم د ډیسپلی آفټر وې ډیسپلی ما سره ټیم څومره وخت بعد 5 منټس ان بیټری 10 منټس ان چارجینګ صحیح ده کنه
تاسو ټرن او ډسپلی افټر دا ټول ون بای ون موږ دي ځکه په پاور آپشنز کې څنګه کړو برادرز موږ پاور آپشنز کې دا ډسکس کړو چې دا موږ څنګه کولای شو غزنه هم کنټرولولای شو. نو دا موږ سره د پاور آپشنز ریلیټډ خبرې وي برادرز چې په دوه باندې موږ کار وکړو. تاسو په کمنګ لیکچر کې براشي بیا به خیر سره په دې نور آپشنو باندې به هم موږ ځان پوه کړو چې دا څه لپاره استعمالېږي. ریکوایرډ پاسورډ مې کاپ چوز واټ د پاور بټنز ډو په دې باندې به کار کوو برادرز. دا په کمنګ لیکچر کې وایو تاسو په دې باندې کار وکړئ کوم ځای کې مشکل اوسي نو کمنګ لیکچر کې به سره سالو کړو. او همدارنګ چینل ځان سره سبسکرایب کړئ د بیل آیکن پریس کړئ چې فیوچر کې همداسې نور ویډیوز هم تاسو خبر اوسئ.